السلام عليكم. نو غواړم زکات الفطر برکت سره خبرې وکم. زکات الفطر په هر مؤمن مسلمان باندې که غاس پنګیره ده که ځوان ده که خزه ده که هوی باندې ټول باندې واجب ده. موږ باید خپل زکات الفطر ورکو. د کولای شي زکات الفطر د روژې په مېز کې ورکې. د ابن مسعود د حدیث شته ده کولای شي چې د روژې په اخر کې ورکې. خو ډیره مهمه ده چې د اختر مانځنه مخکې به زکات الفطر ورکړ شي. اصل کې دا زکات الفطر افطار نه راغله ده. فطر افطار یا فطور مثلا چې سحر چه نو دا به ورکړ شي غریبان ته د اختر مانځنه مخکې ته. زه غواړم په خپله باندې خبرې وکړم کوم تاسو ان شاء الله ګټه واستئ شي. تاسو به دا 100 روپۍ ورکوئ. څه شو په یو کې کې 100 پاوند دي. په جرمني کې په یورپ کې بهتر دا چې 15 یورو ورکړي. په امریکا کې هم چې بهتر دا چې 15 ډالر ورکړي پر کس باندې. که تاسو کور کې 15 کسان استئ نو دومره پیسې ورکړي. که لس کسان استئ نو دومره پیسې ورکړي. هر یو کس باندې دومره پیسې به تاسو زکات الفطر د ټول فامیل ورکوئ. او کوشش کوئ چې دغه پیسې خپل ملک افغانستان کې ورکړي. که مثلا دلته ضرورت نه وي کوم ځای تاسو اوسیږئ نو ویلګي افغانستان ته غریبانو ته ورکړي. کولی تاسو خپل زکات الفطر زموږ په ویب سایت کې ورکړي. ځکه موږ ډایرکټ کولی شو تاسو ته پیسې به خلکو ته وسپارو په qamarcharity.org. زکات الفطر تاسو خپل ورکولی شئ. لیکن مهمه ده چې دا به تاسو وخت سره ورکړي. اکثر خلک زکات الفطر پاتې کی وی سي تر اخره پورې بیا ورختای چې اوس مانځه ته وخت نه زیره څنګه چلو کوم. بعض خلک دا وایي چې نه موږ به زکات الفطر د پامغو اختر پورې زموږ ورکړو شو مانځنه مخکې. نه بهتر دا ده چې دا تاسو مخکې ورکړي. ځکه ټول د فطر نه دا مقصد دی چې غریبان یو څه شی ولري اختر لپاره. او سبحان الله تاسو د اسلام د سخاوت ته وګورئ. سبحان الله موږ صدقه لرو، موږ عقیقه لرو، موږ زکات لرو، موږ زکات الفطر لرو، موږ فی ډیر شان لرو. سبحان الله دا د دې لپاره دی چې زموږ جامع او غریبان سنبال وي، زموږ غریبان په امن کې وي، لاس نیوي وشي. نو بهتر دا ده چې زکات الفطر خپل مخکې نه ورکړي او مې پاتې کوي او چې چانه پاتې شي هغه بیا ورکول نه شي. دا نه چې مثلا زما نه سورته پاتې شي اوس ورکوم. نه دا به تاسو مخکې ورکړي. امید درم دا ویډیو تاسو شیر کړئ تر څو په ډیر خلکو ته ورسیږي او ان شاء الله ټول خلک د دې ویډیو نه ګټه واخلي او خپل زکات او فطر په خپل وخت سره ورکړي. کولای شئ زموږ په ویب سایت کې ورکړي qamarcharity.org. السلام علیکم.